نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم وقال الله تبارك وتعالى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال شرا يره وعن أبي ذر جندب بن جنادة رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله أي الأعمال أفضل قال الإيمان بالله والجهاد في سبيله قلت أي الرقاب أفضل قال أنفسهما عند أهلها وأكثرها ثمنا قلت فإن لم أفعل قال تعين الصانعا أو تصنع لأخرقا قلت يا رسول الله رأيت إن ضعفت عن بعض العمل قال تكف شرك عن الناس فإنها صدقة منك على نفسك متفق عليه وما تفعل من خير او سچ کوي تاسو د خیر نه بس بشک الله پاغه په هده سورۃ بقره آیت نمبر 215 څوک چې ذره برابر د خیر کار وکي نه بویني د قیامت پر ورځ هغه بدل عوض او څوک چې د شر ذره برابر کار وکي نه بویني ابو ذر رضی الله تعالی عنہ فرمایي جمال د الله رسول په اعمالو کې غوره عمل څه شی دی راته فرمایل چې په الله باندې مضبوط تصدیق یقین باور کول ایمان راوړل چې دا ټول اعمال بنیاد دی او معیار دی دینه بغیر عمل معتبر نه دی او د الله په لار کې خپل قوتونه او طاقتونه استعمالول قتال فی سبیل الله هم کول او هر د نیکی کار کې خپل قوت استعمالول ماج په غلامانو کې کوم غلام ډیر قیمتي دی آزادولو باندې هغه چې خپل اهل ته چا غلام دی او ته ډیر قیمتي وي عمده وي قیمت ډیر زیات ما ورته چې فإن لم افعل زدا سي صدقه او خیرات نشم کوله نو بیا بسې یو راته ویل چې تعین صانعا یا څوک کار کوي صانع په یو روایت کې ضایع دی یو سړی کار کوي کسب کوي تو سره تعاون وکړه یا یو کسبګر دی کسب کوي او یا یو فقیر محتاج دی دا سره امداد وکړه او یا داسې انسان دی او تصنع لاخرقه اخرق مقل ته وي چې یو کار نه پوهېږي او هغه کار خرابوي هغه کار ورته وښیه په یو خبره نه پوهېږي خبره ګډه وډه کوي نو باخبره پوهه کړه ښه مشوره وله ورکړه عملا ورسره امداد وکړه او یا قولا امداد وکړه یا په مشورې ورسره امداد وکړه مال د الله رسول که زه پرس که دام نشم کولی د دینم کمزور شم مې راته ویله چې د خلقو د شر نه ځان وسات دا ستا د نفس نه صدقه ده نو دې ته ویل کېږي کثرت طرق الخیر الله تعالی د مسلمان دپاره د خیر د لارې بې شماره پیدا کړي دي د خیر په لارو باندې عمل کول آسان هم دی او خلک صفت هم کوي
او د شر په کارونو باندې عمل کول ګران هم دی او خلک یې زم هم بیانوي. الا څه شیطانان چې نو هغه د شیطان رونه یي که نه، د شیطان د رونو بعضې انسانان داسې ټوله شپه چې کومه دی د هغوی سوچ تخریبي وي، تخریبي چې هلکه نقصان به چاته څنګه رسوم، سبا له به دا کار څنګه کوم، ټول سوچ هم دقه فکر هم دغه. او د دې انسان پته چې لګي که تاسو ته پته را ده د ده پته چې کومه دی نو دا په نیکۍ کې هم لګي، خو د ده پته په غوسه کې لګي، په غریبۍ کې لګي، په بیمارۍ کې لګي، په مالدارۍ کې لګي، پته یې ولګي دا څنګه شی دی، څنګه لوښی دی. نو بعضې خلکو سوچ شیطاني او شیطانی سوچ والا چې هغه به همیشه شیطان مشوره ورکوي، او چې چا سوچ رحماني پاک سوچي نو هغه به همیشه دپاره پاکه مشوره ورکوي، هغه به داسې مشوره ورکوي چې هغه ټیکي، تخریب به نه وي. نو دلته هم نقل کوي چې که زه د دې نه هم پرېوځم چېرته د سړیتوب کار نه شم کولی، لکه مونږ کې د سړیتوب کار خو نشته دی که نه، چا کې دی مونځ کول خو سړیتوب یوازې نه دی چې یو سړی 5 وخته مانځله راځي او نور خر دی. د دې مطلب دا دی دا مونځ نه کوي، هسې څه خانه پوري کوي، د مانځه نه ځان خلاصوي، بس خستې خستې خبرې کوم، خلکو ته کښېنم داسې پستې پستې خبرې کوم. دا کومه سړیتوب دی؟ د سړیتوب کارونه ډېر شي دي، هغه مونږ نه کوو، د هغې نه بلکل مونږ لاسونه اینځلي، لاسونه. دا سړیتوب په آخرت کې نه میلاویږي، ښه چې سړی به سړیتوب په آخرت کې کوي، دا به دنیا کې به کوي، په آخرت کې بیا ټول خره وي یا به ټول سړي، ټول خره به جهنم ته ځي او سړي به چې کومه دی جنت ته ځي. هلته چې کومه دی نور سبق نشته دی چې هلته به تا له تربیت درکوي، او هلته به تا ته سکول جوړوي، او هلته به تا له پیغمبر راځي، او هلته به تا دعوت درکوي او تقریر به درته کوي، بیان به کوي، واعظ او نصیحت به کوي. دا په دنیا کې به زده کوي، دا په دنیا کې کې هله به تا ته چې کومه دی سړیتوب ایوارډ میلاویږي. او که ته وایې چې نه زه به دا هلته آخرت کې کوم نو ستا په شان ډېر خره دي هغه چې کومه دی هم جهنم ته ځي او ته به هم روان یې. دنیا کې سړیتوب کول پکار دی. مونږ د سړیتوب لاره پرېښې ده، بس خو یو 2 ټکي چې کومه دی عبادت کوه بس لاړو، وزر یې وشوې اسمان ته وختو، 2 ټیمه مونځ کوي یا 3 ټیمه مونځ کوي یا 5 منټه مونځ، 5 ټیمه مونځ کوي، نور ټول کارونه 5 وخته مونځ کوي او نیت یې خراب وي. زړه یې 5 وخته مونځ پاک نه کو، د قرآن اخلاق یې پکې رانهوستل، د قرآن سړیتوب یې پکې رانهوستلو، دا څنګه مونځ؟ دا مونځ دی؟ ته به د خپل مونځ سوچ وکړه. دا تشه سي تاسو ته عادت جوړ شوی دی، بیماري ده ته بیماري. که ته یې جوړ کړې که نه نو ستا مونځ جوړ شو، او که جوړ یې نه کړې نو ته پوه شې چې یاره زما کې سخت کمی دی او زما رامونځ زما تش رواج او عادت دی، زما را ذکر او تلاوت تش عادت دی، زما بیماري ده، بس بیماري ته لګېدل. خو که ته یې جوړ کړې که نه نو ته پوه شې چې یاره دا اوس عبادت دی. مونږ یې جوړ کړی نه یو، جوړ کړی نه دي. کله چې وخت راشي سړي پته ولګي دا څومره بې لکۍ دی او څومره یې لکۍ ده. هغه حسن بصري رحمه الله یو ځل ناست و، یو سړي ویلی امام قرطبي یا الله د منافقانو لکۍ وکړي، هل په قلاره کښېنوي یا په دنیا کې نشي ګرځېدی. که د منافقانو لکۍ وي غالبا چې په جومات کې د ودرېدو ځای نه وی، په دې جومات کې د ودرېدو ځای نه وی، د هر چا 5 ګزه لکۍ وی، مونځ به چا نه کولی. یاره بني اسرائیلو په شان دي چې کومه دی نه به یې دروازه ورته لیکلی کېدی چې دی منافق دی او دی ګناهګار دی او دی دا دی دا دی، بیا به هېڅ څوک د کوره نه راوتی. نو هغه ورته ویل داسې مه وایه چې منافقانو لکۍ وکړي، بیا به ګرځېدی نه شو. او که ته وایې چې یا الله منافقان ټول ختم کړي نو بیا په دنیا کې یېرېږئ، څوک به نه وي. بیا په هغه کلي کې یو 2-3 کسان وي، په هغه کلي کې به یو 2-3 کسان وي او په هغه کلي کې به یو 2-3 کسان وي، نور به چې کومه دی نه څوک نه وي. دا د سړیتوب دپاره میدان دا دنیا ده،
دا د نیکو د ګټې او د تاوان ځای آخرت نه رهی، د ګټې او تاوان ځای دنیا ده. آخرت کې به تا ته نتیجه میلاویږي، نتیجه هلته نه ګټه شته او نه تاوان شته، صرف نتیجه د تاوان ده او نتیجه د ګټې ده. یا به جنت ته ځي یا به جهنم ته ځي. دلته که کې د ګټې او د تاوان کار به په دنیا کې کې د سړیتوب کار په دنیا کې کې نو ځکه ابوذر غفاري رضی الله عنه ته رسول الله وفرمایل چې د هر څه نه پرېوځې هېڅ هم نشئ کولی، غریب یې چنده نشئ ورکولی، ژبه دې کار نه کوي، چا په منځ کې خبره نشئ کولی، سوچ او فکر دې دومره برابر نه دی، عقل دې دومره برابر نه دی، چا جوړه نشئ کولی، چا ته لار هم نشئ ښودی، په دې هم نه پوهېږې، چا سره پیټ هم نشئ وړی، ضعیف یې، چا ته ښه مشوره هم نشئ ورکولی، چا په منځ کې صلح هم نشئ کولی. نو دا یو کار خو ستا په لاس کې دی که نه، پردي چا ته شر مه رسوه، تکلیف مه رسوه، د ژبې تکلیف مه رسوه، د لاس تکلیف مه رسوه، د پیسو تکلیف مه رسوه، د سوچ تکلیف مه رسوه، د چا په باره کې غلط سوچ مه کوه. دا خو کولی شئ که نه. قال تکف شرک عن الناس فانها صدقة منک علی نفسک. چا د شر مه رسوه، د هغې نه لاس دې بند کړه، نو دا ستا لپاره یو ډېر لوی بهترین کار. پښتو کې مونږ غیرت او پښتو هم نه پېژنو چې غیرت څه ته وایي او پښتو څه ته وایي. بې غیرتۍ ته غیرت وایو او غیرت ته بې غیرتي وایو. خپله غصه کنټرول کول دې ته غیرت وایي، خپله غصه نافظ کول دې ته بې غیرتي وایي. تاسو پوهېږئ که نه؟ د خپل خواهش دپاره یو کار کول دې ته بې غیرتي وایي او د دین باندې ننګ کول دې ته غیرت وایي. پیغمبر ته چا ګډې وډې وویلې، د خوله والا ماته که او سیده ختم کا، دې ته غیرت وایي، دې ته نه وایي. مونږ د غیرت لارې ته بې غیرتۍ لارې چې کومه دی نو هغې ته د غیرت لاره وایو او د غیرت لارې ته د بې غیرتۍ لاره وایو. صبر کول دا د غیرت لاره ده، بې صبري کول د بې غیرتۍ لاره ده. خپل خواهش کنټرول کول دا د غیرت لاره ده، د خپل خواهش مطابق کار کول دې تر بې غیرتۍ لاره وایي. نو دا لارې موږ خپل کړي دي، ټولې د بې غیرتۍ لارې. او وایو ځان ته غیرتیان، ځان ته وایو مانګزار، ځان ته عبادت ګزار، ځان ته بزرګان، ځان ته هغه دغه. نو ورته ویله چې فإن صدقته فإنها صدقة منک علی نفسک، دا ستا دپاره صدقه ده. دا خو زده کوي که نه؟ شل خبرو ته ضرورت نشته دی. په تقریر کې یوه خبره زده کوي، یوه خبره نن دا یوه خبره زده کوي چې هلکه هېڅ هم نشم کولی، نو د شر نه خو ځان بچ کولی شم که چا ته شر ونه رسو، نه په ژبه، نه په مال، نه په لاس، نه په دولت، نه په مشوره، نه په سوچ. دا یو ټکی چې تا خپل کو بس ته به صحیح انسان شي، د سړیتوب انسان به درنه جوړ شي. او که دا نه وي که نه، نو دا د انسانیت طالبل چې راباندې لګېدلی دی، نو د دې نه ښه دا چې موږ ځناور وی، ځناور. کله چې انسان دا کارونه کوي نو هغې ته قرآن ځناور ویلی دی، کله ورته خنزیر وایي، کله ورته سپی وایي، کله ورته ګډې بیزې وایي، انعام و چارپایان ورته وایي، ډنګر ورته وایي. او چې کله دغه سړیتوب کارونه کوي نو قرآن هغې ته څه وایي؟ رجال لا تلهیهم تجارة، رجل مؤمن، بیا ورته رجل او رجال وایي، سړی او سړي، دغه سړیتوب کار یې کو. او چې ځناورو کار کوي نو هغې ته خلک څه وایي؟ ځناور وایي، ځناور. نن موږ ټول انسانان دوکه باز یو، او ځناور دوکه باز نه دي. دا خبره وایي که ځناور پچې درکوي هغه هم ټیک دی، او که غوښان درکوي هم ټیک دی، او که شوده درکوي نو هغه هم بې ملاوټه درکوي. او انسانان که د هغوی نه دا غوښان اخلي که نه، په دې کې به هم سا اچولي، او که د شودت یې اخلي نو په دې کې به هم سا اچولي. څوک په چې کومه دی نو پوډر اچوي، او څوک پکې چونه اچوي، او څوک پکې چې کومه دی نو اوبه، خو دا بیا هم ښه شی دی دا چې شوده نرم شو، مضر صحت خو نه دي. خو لیکن چې دا نور کیمیکل پکې اچوي نو موږ نه ځناور ښه نه شو.
چې ځناور چې کوم دی موږ له پیور شیز را کوي، نه ملاوټ کوي در سره، نه څه دوکه کوي، نه سره خیانت کوي، نه ته ضرر رسوي، نه دې پریشانه کوي. نو بیا خو د دې انسانانو نه او د پیریانو نه الله تعالی دپاره ځناور ښه دي چې ځناور د الله تسبیحات وایي او ته خو دومره دا ویم نه. وان من شیء لا یسبح بحمده، هر شی تسبیحات د الله وایي، هر شی عبادت کوي. نو بیا خو د دې موجوده انسانانو نه چې دنیا د نعمتونه پې الله را لېږلي دي، دنیا هر سره دوی دپاره دي. ځناور د خو لپاره پاڼې دي، واښه دي. کم شی چې ته نه خورې که نه هغه وخوري. نور د دنیا ټول نعمتونه نه د فرشتو دپاره دي او نه د پیریانو دپاره دي، فقط د انسان دپاره دي. او چې څومره نعمتونه دي دومره لوی ناشکره دی، دومره لوی ناشکره هم دغه انسان. او ځناور چې کومه دی د هغوی سره نعمتونه ډېر کم دي، خو شکریه ادا کوي د الله. شکریه دا ګټې لوټې چې کومه دی په دې د الله نعمتونه د انسانانو ډېر زیات کم دي. نه ډوډۍ خوري، نه چیس کی، نه شودس کی، نه خوراک ته ضرورت شته، نه اکسیجن ته ضرورت شته، نه هایډروجن ته ضرورت شته، نه بل شي ته ضرورت شته، نه کمیز پرتوګ غواړي، نه جامې لباس غواړي، نه ګرمي او یخني غواړي. لیکن شپه ورځ لګیا دي د الله تسبیحات وایي. او انسان هر څه غواړي او هر ټایم غواړي او هر وخت یې غواړي او د هر شي نه چې کومه دی نو سره محتاج دی ورته. او ټول نعمتونه الله انسان له پیدا کړي. او هغه انسان 1% هم د الله تعالی عبادت نه کوي، نه ذکر کوي. نو د دې انسانانو نه ځناور ښه شو. او که دې بندګان ښه بنده شو، ښه عبادت ګزار شو، ښه شکر گزار شو، او دی چې کوم ضرري نه و، نو بیا دته الله تعالی رجل وایي، عبد ته وایي، عباد الرحمن. دا د الله بندګان دي، صفت یې کوي اشرف المخلوقات. نو ځکه ابو ذر رضی الله تعالی عنہ فرمایل چې د الله رسول اوس فرض کا خپل ځان یادوي، هغه ډېر اوچت انسان و، خو فرض کې یو سړی دی هېڅ هم نشي کولی، نه چا سره د خیر کار کولی شي، نه چنده ورکولی شي، نه څه بل څه کولی شي. نو بیا نو شر دې چاته نه رسوي، شر د بل د ضرر نه دې لاس خپل را ټینګ کړي، را کنټرول دي. داره نفس دپاره پوره ده. او د دنیا نه چې ځي بار بار خبره زه کوم، دنیا نه چې ځي ورته تاسو ته پته ده 2 قسم خلک جنتیان دي. د هغې وجه دا ده چې کوم خلک بې اختیاره د چا دپاره ګواهي وکړي د سړیتوب. که نه ستاسو په دې محله کې او په دې ځای کې مړه شوي خلک دی چې د مرګ په ورځ باندې خلکو شکر دی چې دی خلاص شو، تر دې پورې چې پکې خلکو دام ویلی چې شکر دی چې خوښې نوم به پسې هم یاد کو چې د دې مضر نه خلاص شو. ولې؟ څه سړیتوب کار یې نه وکړی، که نه سره سړیتوب کار یې نه وکړی. نور 2 خبرې دي چې د دنیا نه ځې نو دا دوخ په ځان کې پیدا کوي، که نه که دواړه نه یو خو په ځان کې پیدا کوي. چې یا ټول خلک وایي ښه سړی و، خفه یې پسې، پریشان یې پسې، یاره دا څنګه لاړو، ډېرې مسلې دي، دا به څنګه کېږي. نو دا سړی چې کوم دی دې خلقو په دې ګواهۍ باندې انشاءالله جنتي دی. پیغمبر ویلي دي وجبت. او یا وایي هلکه پلانکې مړلی، یا هلکه دا خو ډېر بې ضرره سړی و، ډېر بې ضرره، چا دې سړیتوب لاره نه ده ښودلي، چا سره تعاون نه دی کړی، خو یاره ډېر بې ضرره سړی و. نو با سړی پوه شي چې هلکه دا سړی چې کوم دی جنتي ځکه دی پیغمبر ویلي دي چې وجبت. او دا خلک چې کوم دی انتم شهداء علی الارض، تاسو پر ځمکه باندې ګواهان یې دي سړي دپاره. نو دا 2 خبرې دي. د دې وجه چا د ځناور سره ښه کړي دي که نه، الله تعالی د هغې په باره کې هغه وخت پیغمبر ته وحي کوي. بخاري او مسلم حدیث دی، او د بخاري او د مسلم په دې حدیث کې د ابو هریره رضی الله تعالی عنہ نه دی. نبی علیہ السلام فرمایي یو سړی په لار روانو، یو روایت کې ښځه ده، دواړه بخاري کې دي. ښځه په لار روانه ده، اوبه وڅکلې، تږې شوې ده، د یو کوی نه لاندې کوزه شو. یا یو سړی په لار روان دی او هغه تږی شوی دی، اوبه وڅکلې کوی ته، چې ویې کتل راوغښتو، اوبه وڅکلې او راوختلو کوی په غاړه باندې یو سپی یا سپی دی، او دومره تږی شوی او تږي شوي ده
چې جبې بهر داسیم جبې بهر یې اوس پې تږی کېږي ډېر لمده خټه ردا خوري لمده خټه فاذا کلب یلحس یاکل السرا من العطش لمده خټه خوري دې سړي یا دغې ښځې دوی سوچو کوئی زما خاله چې کوم حالت په ما باندې راغلی دی نو دا حالت چې کوم په دم راغلی دا یقیني خبره ده کله حکیم وایي دی ته چې په هغه باندې څه راغلي دا په ژوند کې څه راغلي چې په چا باندې غریبي راغلي هغه سره غریبۍ احساس نو بیا د غریب قدر کوي چې څوک چېرته د یو ظالم تحت مظلوم پاتې شوی که نه نو هغه بیا د مظلوم قدر کوي د مظلوم قدر کوي او چې سړی جاهل پاتې شوی په خپله باندې علم زده کړي نو بیا د جاهلانو هم قدر کوي قریږ ورته نه سړی ناپوهه پاتې شوی نو هغه د سړی کمزور ضعیف پاتې شوی په ده باندې مختلف ټنشن او غمونه راغلي دله چا سهاره ورکړې وي یا نه یې ورکړې خو چې وروسته به ده باندې داسې حالت د بل ویني که نه دی بیا د هغې امداد کوي نو دې سړي ویله چې کوم حالت په ما راغلی کوم ښځې د حالت په ما راغلی د تندې معلومیږي دا چې د سپي او سپی ته هم ډېر تکلیف دی نو هغه لاړه کوشو اوبې وله راوخېجولې او ښځې چې کومه دی د هغې په باره کې بخاري حدیث دا دی چې را خپله لوپټۍ څیرې کړه او په څه پورې وتړله په خپلې موزي پورې وتړل پیزار اوبې وله راوایستله تاسو ته پته را چې د سړي په باره کې خو د الفاظ نشته خو د ښځې په باره کې د الفاظ دي دا ښځه څه وه ښه ښځه نه وه انفرادي عمل یې خپل ښه نه و مسلمانه وه ځکه چې مسلمان نه یې الله یې نه معاف کوي خو انفرادي عمل یې ټیک نه و خو مخلوقات ته ضرر نه رسولو یو ګوره تا ته پته یو د خپل ځان دپاره مهلک وي او یو د انسانانو مخلوقات دپاره مهلک او تبعی وي دا د ځان دپاره چې دی نه دا دومره نقصاني نه دی الله یې چې نه معاف کوي هغه د بل لپاره نقصاني دی دا ښځه او دا سړی دواړه خپل انفرادي اعمالو کې ښه نه او چې اوبې راوایستلې اوبې ورته ور وڅڅولې نو چې کله هغوی اوبه وڅکلې که نه حتی رقیه فسقى الکلب فشکر الله له فغفر له هغې سپي او سپی د اسمان ته خوله کړه هر مخلوق پوهېږي د الله بندګي کوي او د نعمت شکریه ادا کوي مونږ یې نه ادا کوو او د نعمت شکریه هم ادا کړه او الله تعالی ته چې کومه دی نو خپل یعنې تعلق بالله دې ته وایي ته یوازې په ژبه باندې لګیا یې ذکر کې او زړه دې متوجه نه دی بر زبان تسبیح و در دل گاو خر په ژبه سبحان الله سبحان الله یا په زړه کې خنزیر او خر او سپی په ګیدړ پروت دی یوازې دې ته کار نه کوي تعلق بالله د دې زړه دی زړه جوړ کا د الله سره ولګوه ما نن چې 15 سپارې تلاوت وکړو یو پکې راشي زه شپې په 2 بجې پاسم او غټ خنزیر یم څنګه غټ خنزیر یم د شپې مې دومره نفلونه وکړو چې سهار راپاڅېدم یو انسان څه کوي چې یو ځناور رانم چې کوم دی په آرام باندې نه یو ځناور ستا دغې تهجد ته ضرورت نشته دی مه کوه دغه عبادت ته ضرورت نشته ستانې سړی جوړ نه کړو ستانې په دنیا کې سړی جوړ نه کړو په آخرت کې به له څه نتیجه درکړي هېڅ نتیجه هم نشته ځناور چې کوم دی نعمت شکریه ادا کوي څوک چې ورسره ښه وکړي هغې دپاره دعا کوي ځکه هغوی د عالم دپاره وایي چې که د میان او د هر څه دوا کوي که نه دوا چې ولې نه ورتلی خو نه به یې کولی که نه خو کوي که نه بره یې وکتله شکریه ادا کړه ربه په هغه زبان حال سره وایي ما او تا دې خبر نه یو الله دې خبر دی دې بنده زما سره ډېر ښه وکړ زه یې د مرګ نه بچ کړم نو په شکر الله له فغفره الله تعالی د دغې سړي او د دغې ښځې عمل قبول کو قدر یې ور وکړو شکر معنی دار الله یې قدر وکړو الله قبول کو او ټول ګناهونه ته معاف کړو نو صحابه وایي د الله رسوله زمونږ خو سوچ دا دی چې لکه د انسانانو سره ښه کې نو دا کې به ثواب میلاویږي نو که د ځناورو ګټو او د دې وحوشو طیورو سره او د دې ونو بوټو سره سړی ښه کوي اوبه ورته اچوي خوراک ول ورکوي تر دې پورې چې ګوره یو سپی وجل دی یو سپي چې کومه دی نو هغه د لږې د لاس مړ کېږي دواړو منځ کې فرق دی دا اوس ته پته سپی چې لیونی شي مړ کوی کو سړی به سپي چې زیات شي ختمی به
لیکن چې کله یو سپی د ولږي او د تندې لاس مړ کېږي نه به مړ کوې، هغې له به څه ورکوې؟ اوبه ورکوې، هغې له به خوراک ورکوې. دا ستا په ذمه فرض دي. کله چې مضر شو بیا به مړ کوې. اوس هغه مفلوج دی، معذوره دی، دا به ته مړ کوې اوس نه. دلته چې کومه دی رسول الله نه صحابه تپوس کوي یا رسول الله ان لنا فی البهائم اجرا، زمونږ د سوچ مطابق خدا و چې انسانانو سره څوک ښه کوي نو دې ته اجر ملاویږي، ثواب ملاویږي، چې زناورو سره کوي نو دې ته به ملاویږي. رسول الله حدیث جواب ورکړو چې یوازې زناور نه، فی کل کبید رطبة اجر، فی کل کبید رطبة اجر. دا خو را زناور دی چې یو بوټی ته وایي چې دا چې دی نو څه کوي، مړاوی شوی دی، وچیږي، اوبه به ورته اچوې. دا ستا په ذمه باندې فرض دي. یو زناور دی چرګ ته حلالې که نه او چاړه پسه نه دا ورته تېره که، دا ستا په ذمه فرض دي، راحت ورته ورسوه. نو رسول الله ورته وفرمیل چې دا خو د یوازې زناور نه، فی کل کبید رطب اجر، هر زړه چې کبید یوازې د انسانانو نه وي، د هر شي کبید وي، د دې ونو بوټو هم زړه وي، په دې کې مذکر مؤنث وي، په دې کې سا وي. که فرض که دا مړاوی کېږي که نه، اور کټ کول یې ستا لپاره جایز دي، ویې سېځه، خو چې کله مړاوی کېږي نو بیا ورته اوبه واچوه. اسلام مونږ ته د انسانیت سبق راکوي. اسلام مونږ ته د شیطانیت سبق نه راکوي، د بغاوت سبق نه راکوي. مونږ ته سړیتوب ښیي، سړیتوب. پلار راته ښیي، ورور راته ښیي، تره راته ښیي، مشر ښیي، کشر ښیي، جومات ښیي، استاد ښیي، ښځه، لور، بچی، ادب، احترام. د ژوند د تېرولو ټولې خبرې صرف په اسلام کې دي، په بل څه کې نشته دی. که ته به بل څه کې ادب ګورې، انسانیت ګورې، نو ستا نه به خر جوړېږي، زناور به در نه جوړېږي. د انسانیت خبرې صرف او صرف په اسلام کې دي، خو موږ د اسلام نه خبر نه یو. موږ اسلام څه پېژنو؟ موږ قرآن څه پېژنو، اسلام څه پېژنو، ادب څه پېژنو، احترام څه پېژنو، د ژوند د تېرولو چې کوم اسباب دي، ذرایع دي، څه پېژنو. چا 2 ټکو ته اسلام ویلی دی، چا 6 ټکو ته اسلام ویلی دی، چا 5 ټکو ته اسلام ویلی دی، چا 5 منځونو ته اسلام ویلی دی، چا چې کومه دی یو 2-3 خبرو ته اسلام ویلی دی. دې د اسلام نه وایي. اسلام مکمل نظامی زندگی ده. د سر نه تر خپو پورې خپل ځان په اسلامي ډانچه کې اچول. نو دا خبره یاد ساتئ، مسلمان او انسان دا د شر نوم نه دی، دا د فساد نوم نه دی، دا د اصلاح نوم دی. د مسلمان په دې نوم کې معنی د اصلاح پرته ده، سلامتیا. د ایمان په دې نوم کې معنی د امانت پرته ده او د امن پرته ده، د تصدیق پرته ده او د امن پرته ده. او د انسان په دې نوم کې معنی د چا پرته ده؟ د انسانیت پرته ده. اداره پکې نه و که نه، نو هسې پالتو ښکته کېږه پورته کېږه ما، دا ستا بیماري ده او عادت ته د جوړ شوی دی. دا بیماري ده، دا خلقو ته لګېدلې ده. بعضې خلکو له ډیوټي نه ده، دا بیماري. بعضې خلک ډیوټي کوي که نه، بعضې خلکو ته بیماري لګېدلې، کور ټینګېدی نه شي، ځکه ډیوټۍ له ځي، کور کې ټینګېدی نه شي، ځکه چې چوټۍ ورځي نو د سیند په غاړه تېروي. دا د بیماري لګېدل، دا ډیوټي نه کوي. بعضې خلک دا چې هغوی بیماري نه وي، هغوی دا مونځ د هغوی عبادت دی، هغه ځان پې جوړوي. ځان مونږ نه مونځ جوړ کړی دی، نه په مونځ هم ځان جوړ کړی دی، نه مونږ خپل مسلماني د اسلام په ډانچه کې اچول الله، او نه د اسلام سره تلل. په دې وجه باندې هغه کارونه کوو چې هغه د اسلام نه څه دي، ډېر لرې دي. خو یاد ساتئ، خفه کېږئ مه، په هر چا باندې دا ټیم راځي. په نیکه دې راغلی دی تللی دی، په پلار دې راغلی دی تللی دی، نو په تا به راشي، ته به هم لاړ شي. که نیکه دې ښه و جو ښه، او که نیکه دې بد و جو بد، تللی دی هلته پروت دی، هلته کوتکونو سره مخامخ دی. که تا پې بورډ لګولی دی د باباجي، او که تا پې بورډ لګولی دی د غټ اخندزاده او د ملک او یا د بل خان، په دغې نه خلاصېږي. هلته چې کوم دی هغه سره خپل عقیده او عمل وکړه، ټیک و جو نن به ټیک او که ټیک نه و جو هلته کوتکې دی او بس غرب دی او پروت پی پکې. دغه شانتې پلار دې هم تللی دی او دغه شانتې ته ورپسې هم ځې. هغې کندې له به ځو، په هغې کندې کې چې کومه دی نو بیا په کار چې کومه دی فقط عقیده او عمل راځي. او په دې دنیا کې ما تاسو ته صرف دغه 2 خبرې راځي.
چې ستا په جنازه باندې ټول خلک چې کوم دی تا ته د خیر ایوارډ درکړي، د ښه سړیتوب ایوارډ درکړي، او یا راټوله دنیا تا ته چې کوم دی د بد سړیتوب ایوارډ درکړي. بس که د ښه سړیتوب ایوارډ یې درکړو جنت ته به ځي، او که د بد سړیتوب ایوارډ یې درکړو نو جهنم ته به ځي. که د ښه سړیتوب ایوارډ یې درکړو یا دا چې بې ضرره دی دې ایوارډ یې درکړو نو انشاءالله د پیغمبر د زبان مطابق ته به جنت ته ځي. او که دا نه وي نو ګورې کاته خراب ځان جوړول پکار دی. دا ډېره عارضي دنیا ده. داسونه ګورې هره ورځ چې ګورې مړي دي. دا نه چې بوډاګان به جوړه کېږي. د کرونا چې کومه دی ویکسین هم لګولي ځان ټول تیار ساتي، هارټ اټیک به ټول ته کېږي. خبر شوې هغه ویکسین چې چا هم کړی دی نو هغې ته هارټ اټیک به کېږي، ځکه چې هغه خو حکومت هم زور لګولی و. په برطانیه او په امریکا کې ویکسین نه لګوله، په پاکستان کې خو که د خرو دغه راووته نو هم به انسانانو ته به خامخا لګوي حکومت، ځکه حکومت پکې خپلې پیسې دا پکې خپل مال دی. ټوله دنیا چې کومه دی د کینسر نه مړه شوه، د کینسر هېڅ غم د چا سره نشته. خو په ټول پاکستان کې چې کومه دی 2 کسان په پولیو باندې چې کله راشي نو خانه په پاکستان کې ټول حکومت ته ټول هر څه چې غوبل جوړ کړي. ولې؟ پیسې دي پکې، مال دی که نه، نو هغه مال راځي په تا باندې خرڅوي. ټول چې کومه دی ایکسپایر هغه شیزونه راځي وخت په وخت یې په تا یې لګوي. دومره غټ زور یې لګولی دی. ولې؟ دا پکې پیدا نه و نو تا ولې لګوي؟ نو په ټول پاکستان کې چې کومه دی نو 2 کسان راشي نو خانه ټول غویمه جوړه شي، ورلډ بینک شروع وکړي او خانه قصه جوړه شي. لیکن دا روزانه چې دنیا مضرې بیمارۍ راوتې څوک له سره سوچ هم نه کوي، د هغې سوچ هم نشته دی. دلته یو ماشوم په پولیو باندې خراب شو نو خیر دی، هغه 70,000 په فلسطین کې چې ماشومان شهیدان شو د هغې غم هم نشته. هلته چې کومه دی 1.5 لک خلک چې کومه دی هغه مفلوج پراته دي، زخمي پراته دي، هغې څوک پټۍ نه کوي. نه د دنیا سره غم شته، نه پاکستان سره غم شته، سعودي سره غم شته، نه ترکي سره غم شته، نه د پالتو مسلمانانو سره غم شته. نو یاد ساتئ ټول ته به هارټ اټیک کېږي. ما هم یو لګوله، خو ما یو لګوله کېدای شي ماته نیم وشي او تاسو ته ډبل وشي. نور ټولو چې کومه دی ما ته خو بوډا لګوله هلکه په زور. نور خبره دا چې تاسو کتلی دي که نه چې هارټ اټیک دومره زیات شو په ځوانانو کې چې د 25 سال نه والا د 40 سال د 20 سال نه 40 سال په منځ کې ټول هارټ اټیک دی. لیکن نه یېرېږو د مرګ نه. جنازه کې ولاړم خلک خاندي، ټوقې مسخرې، قبر کې ټوقې مسخرې، قبر په خوا کې ټوقې مسخرې، جماعت کې ټوقې مسخرې. نه یره شته، نه خوف شته، نه الله شته، هېڅ هم نشته. هر څه لاړه بس دغه زندګي ده. نه څوک د چا نه یېرېږي، الله نه یېرېږي. دا قبر او دا جنازه او دا زموږ دپاره یو عبرت او یو نښه او اشاره ده. ځان تیارول پکار دی. الله تعالی دې موږ تیار کړي. الله تعالی دې موږ بې ضرره انسانان او مسلمانان جوړ کړي، خیرخواهان او پاک سوچونو والا مسلمانان جوړ کړي. الله تعالی دې موږ معاف کړي. د مردګانو ته دعا وکړئ. کلي کې مړي کېږي ډېر شوي دي. مراد د پلار چې مړلی دغه ډاکټر صاحب وفات شوی دی، غلام رسول د مور نور وفات شوي دي. څوک ټول ته دعا وکړئ پروردګاره معاف کړي، بخشش نصیب کړي، قبر د عذاب جهنم د عذاب نه بچ کړي، جنت فردوس نصیب کړي. د رحم او د کرم معامله ورسره وکړي. ستا بندګان دي عاجز دي، تعالی درغلي ته معاف کړي. اللهم اغفر لحینا ومیتنا.